خیر و برکت ورکا بابا جی مبارک تا دعا کے ضرور دعا دا فرد خلینا چمنستان قائم و دائم لیو چه مبارک تا خلینا دیر عمر تیزری ضرور دعاگار دا پارور کی دا دیرا دا ستانا دا زیر خانقا دا دی اللہ تر و تازم لری جدا عاشقان رازیو دا خوشبوئی کی نسوک پا یو طرف ہوری او اغلا کا پہ خوشبودار کی سوک پا بل طرف اللہ نے دا طول و ملگر و ندازی دی قبول و منظور کی گلنو دا دیر مبارک زیری مبارک استانا دا ذکر نسبت چیوی نو آغا دا اللہ دا نمون مبارک او سر دی اور نسبت چیوی آغا دا مدینی منورے دا جانان مبارک دا احادیث مبارک او سر دی وچون کی زمون دا محترم کامل قدر اطورامان سے بھی محبت و مارک دا مخیوی جیلکا میں پسند موضوع کل ذکر اللہ بانے خبرو کما کنا دروش شریف بانے خبرو کما کنا دا کربلا میدان را مخی کم لگ معمولی و جنگ دا پارا بس دا خبرہ پہ لگے دا شیو لگی دا یلوی میاشن دا کر دا محرم دا یو جنگ را لگی دا کربلا دا میدان را کنو بس نازے دا مظلومان دا پیغمبر دا خاندان دا مظلومان تاسو مخی دا شہداء را مخی گوما و مختصرات ٹیم کے انشاءاللہ دا اللہ نے توفیق وارد چی انشاءاللہ دا خبر کمزور علم پا بنیاد بانی یسو خبر اسلاس و مخی دا حسنین و کریمین دا مدینی دا جانان مبارک ذکر کر ذکر کہ یہ سڑی دا پلار دعاوی جواب راکے ہر سڑی بھی دا سڑی دیر بختور دا سڑی دا پلار دعا دا سڑی دا مور دعا دا سڑی دا خبر مرشد پاک دعا دا سڑی دا خبر استاذ دعا دا سڑی چکم دی پورا کی دا مشران دعا دا سڑی دا خاندان دعا دا جواب راکے ہر سڑی وہی دا بختور دا کسبیر لی ایک کسان با جواب راکی او چی چکم کسان نو دیدی اغیبت بپیری لکہ یوزن با یوزن بیداشی پدویم دن با بیا بیداری لکہ کون سڑی پزل خان دی جواب راکی کون سڑی پزل خان دی جو دا چی خبرم کیو خان دی پینی وشی بیا پیشی پدویم با پیرن بیو خان دی دو دا کسان زانی خیل سر دا کون اثر پزان بانے رانے والے بیداشی گی اور ان بھی آواز بانے آواز کوئی کہ کم انسان تا دا مشران و دعاوی ارسڑیوی دا کامیاب دیو کہ ناکام نے جواب کامیاب ہے راضی چی کم انسان دا پیغمبر خاندان سرمین کئی چی سوک رنگی پا دعا باندی آگا سڑی کامیاب دیو دا نکانو اولیاء پا دعا رنگی دا سڑی کامیاب دی دا مدینی منوری جانان پر ممبر مبارک دی ابی حریرہ مبارک فرمائی رضی اللہ عنہ مبارک وی امام حسین مبارک رانے دا پیغمبر پاک دی خبو مبارک و تراؤ خطر وی نبی مبارک پا دی ممبر پا دی خبو خدا سے دوس انگا اٹھانے والا پا دی خبو خبو کی ورکی یاو دی بشیل اگلانور امرا برشا یاو دی پتون تراؤ خطر یاو دی بشیل اگلور امرا برشا دی شینی تراشا چی شینے دی دا پیغمبر پاک شینی صدقہ مخی دا مدینی دا جانان مخ صدقہ سروری کونین مبارک دی خبر ننگو سر دا امام حسین دا مخ مبارک بلد سبحان اللہ دا نبی مبارک دا امام الانبیاء مبارک دا شن پتہ مخو لگی بشن مبارک دا حضور مبارک دا مدینی دا جانان دا امام حسین سے شن ملو شوی دا سے عظیم انسان دے یو ذلپانا فرزون کی امام حسن و امام حسین مبارک پیغمبر پاک یہ تماشا کی مشر امام حسن دے کشر امام حسین دے امام حسین بکر ناکلے رو ورزو حضور مبارک بولے شابسی ہوگی بیدار سے شابتی پر لگے ترا ورزے بیاوی لگ بیدار شدی پر لگے ترا ورزے لگ بیدار شا فاطمہ زہرا مبارک کرائے لگی بابا جانا تطول داد امام حسین لور کے امام حسن لخود داد ور نکر ویزا اگر چانا داد ور کروم جبریل امین علیہ السلام راغلے لے او دا تماشا پخبل دوری جبریل امین علیہ السلام امام حسین مبارک نداد ور کے اگر چانا داد ور کروم جبریل امین علیہ السلام ور نداد ور کے اگر خبر اساس ذکر تراولم اور مسلمان رضی اللہ عنہ فرمائی حضور مبارک امام حسین مبارک سرلو میں کئی سینی دا پاسے کلب یو خواہوڑی کلب الخواہوڑی مدر دوران کی حضور مبارک مسکی کی در خاندی دبا لیکن شیف عباد مسلمان مبارک کرانا دا حضور مبارک دستور میں بٹھے بٹھے مکیران آواز حضور مبارک جڑے اور دوح کی مبارک کی صفحہ کولی امام حسین مبارک مغا سلو میں کئی ومی سلمان مبارک ہوتوئی دا مدینی جانان اس شرائل مخندی دی اس شرائل مسترگو ندیوخ کی روانی دی
تناسو کته یو شیشه وقته خولا وی جبریل امین علیہ السلام راغی او ما دا شیشه راکا مې چې دا سدي مې چې قربان دي کې خوره ده مې چې خوره باندې وسوکما مې چې دا خوره د کربلا د میدان ده حکم مبارک مسیح چې د پسینه باندې لوبي کوي د داویږي په دې خوره باندې وزيږي د پاسه او دا شیشه په تاسو سره کې کله دې شهید شو د قربان د کما شیشه چې دا کما خوره تا تخکاری دا ما اې د وینو یو موټې باندې نه پاغه وخت باندې بیا جوړیږي دا ځان سره کېده امام حسین سے وته حضور پاک مبارک وته جوړ چې د امام حسین دا حال شو امیر معاویه رضی الله عنه چې دا ابي سفیان رضی الله عنه مبارک بچی دی د هندي مبارکی بچی دی د ام حبیبه ام المؤمنین رضی الله عنها ام حبیبه مبارک وروړي چې کله دی وفات کېدا نو درې خبرې یو چې زمانه پس کې خلافت علی یا د عبد الله بن عباس والی یا د عبد الله بن زبیر مبارک والی او یا د امام حسین والی یزید لمور کوي ذکر یزید حمل دا صالح نوی شرابی دے بدامل لري غلطکار لري چې زمانه پس نائب هغه جوړ نشي او په عربو کې دا خبره مشهوره وه چې څوک به وفات شو او مشر به مقرر لا نو مړی به لا ښکاره کو نه اعلان به لا نه کو مړی به پروت و چې بادشاه به مقرر شو بیا به اعلان وکړه چې فلاني وفات دی امیر معاویه صاحب لا پروت دی یزید وي څوک به زمانه سلطنت پر څوک نه کوي چې امام حسین عبداللہ بن عباس عبداللہ بن زبیر خلالدین سیلتی رحمت اللہ علیہ فرمائی دی پہ درخواست کرنے کی جو دماغ پلاس بیاتو کے شکر خلق بیاتا تیار شی حریمون بیاستا پلاس مشکولی تب دمر انسانی تا غلط انسانی بیات کو سڑی دا اگر چا پلاس کی چاہتا پا اللہ مہینی و دا مدینی مجانان مہینی اور پا قرآن مہینی و پا دین و پا اسلام مہینی نقصہ سو پلاس بیات ولید پہ خطرہ لیدہ یزید چې دا کسان برابر کا امام حسین مبارک عبدالله بن عباس عبدالله بن زبیر چې دې زمان په لاس بیعت وکړي چې دې راوسته یې قربان د یزید په لاس بیعت وکړي علي ورته وایي قربان سرونه به قربان شي خو د یزید په لاس باندې به د امام حسین مبارک لاس ورنس دې مبارک خبر کسانو ته ډېرو هجرت په مکې معظمې ته مکه معظمه کې قریش راوسته هغې ولې اجازه ورنه کړه چې قربان بس ستاسو کې خو دا کېږي یو خبره ده چې کوفې ته ځي کوفې ته ځم نه کوفې ته نه ځه ولکه د هغې نه مخکې به مسلم بن دین مبارک ولیدو حال به دې معلوم کړي بیا به خطره ولیکي چې کسانو مینه څومره ده ډېره ښه ده امام حسین مبارک راغی او د مسلم بن دین مبارک دروازې وټکوله زما په خبرو پوهېږې جواب راغلی اوس کسان جواب نه راکوي ټیک راکوي زما په خبرو پوهېږې ابراهیم مسلم کی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک کے دروازه ټکولا چې کله مبارک دروازه ټکولا چې بیکته قربان امام حسین مبارک ولاوي قربان څنګه زما درشوي نراله وی کوفی والا مرادون ختم علی شاد الذی محدث علی رحمت اللہ علیہ مبارک فرمائی دور زر ختم علی چې قربان امام حسین مبارک کا کوفی تراشا قربان تمخی لاشا دخل کو حال معلوم کا کہ من پکیوان بیا ما تخطنی کاظم دروان شما او کہ من پکینو نو قربان عمرہ تخطن کڑے لخرا مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالی عنہ مبارک روان شو کثیر مبارک فرمائی وی دنیا سبانان بچی ورپس ورمنڈویا دیر نامی منکل چی بچو ما پس مرا لئی قربان کی منمی کے دلا دا پتوتن لئی چی دا ما شمار قربان کوفی تروانی کو دا جنت باخت روانی دا پتوتن لئی چی قربان دا یزیدیانو دلا سبتا وارا وارا معصومانا دوروا بڑے پکور کی شہیدان شیعہ او بابا جان میں شہید شی خودیری منی کے خدا معصومانا بچینا نپکلارے ورو
लाल हत्या चुकोफी तौर से फकूफा की दर गवर्नर चली नुमान बिन बशीर दे दीनदार इंसान दे अहले बैत सरे मिन करूं की इंसान दे कोफी वाला रो तड़े इस्तेमाले वाला करो दीरन मिने वाला सरो करो तनारो चिकन दी आवाज ने और तो करो अरुण बेवजबानी शिदर कसानो द मुस्लिमीन की मुबारक पलास मान में आतो करो अतवे मोरस बान सलवी जर कसानो में आतो करो यजीद पता लगी नला छे यजीद अल्लाह खबर का इमाम मुस्लिमीन की मुबारक रावे दे इमाम हुसैन मुबारक रावे गए अरुण बेवजबानी बीसला अतवे मोरस बान सलवी जर कसान अभी कुर्बान दिया तुमने किड़ी औकताद दे मखनी उनक फिजा बद तनूर खराब शी नमान बिन बशीर माजूल करलो उबैदुल्लाह इब्न जियाद दा गजे गवर्नर अमीर मशरक करलो आगा पश्ती मोर किराल लो मखने पटकड़ी दी जाने अर्शी पटकड़ी दी बुरके जान तो करला खलक में जिदा इमाम हुसैन लो लेकिन मुस्लिमीन की मुबारक चिदानी नौले दला खतीब की इमाम हुसैन मुबारक था चिद खल्क मिन दी जियादा जज्बे जियादा कुर्बान सरद नरगरो रान शाह दलता खतीब इमाम हुसैन मुबारक दला दलता नशरो बल्ली खल्क नारे लगुल चिदा इमाम हुसैन मुबारक रालो नारे इमाम हुसैन दमीनी वाहले और ना गदाया अब्दुल्लाह उबैदुल्लाह इब्न जियाद दखबल मखना बरके लकले ऐलान करो खबरदार जिन मदीने दे जानान द खानदान सर बमीन न करे तो हुजूर मुबारक दा अहले बैत सर बमीन न करे और कचार सर मीन न करला खबरदार शेचिदारी सर न बदल तनो जुदा कमा बेकसानी ओजला खलक लाड़ मसी दरवाजे बंद करे बल माशुमान आने तन करे मस्बखीन पजम की कसान बजुमात की दीदी माजीगर के कंदी और माखाम बीच कल मुस्लिमीन यकीन सलाम कर जोलो चिदाया कुछ खबर ना कचा दी मरगती ओकरा तारी सर वतनो न जुदा कमा शि मुस्लिमीन यकीन मुबारक दमा खान सलाम कर जोलो बेवकूफी वाला निश्ते मासूमाना नूर पस खपल बची खपल वाला और खलक तनी दरवाजे जान पस बंदी करी उबैदुल्लाह इब्न जियाद पेश से दरमीना पास जुबानी हुआ ऐलान के सिकंदर मुस्लिमीन यकीन मुबारक गिरफ्तार का एकदम अलग दा सर मुबारक द तनीन जुदा के फौजान और पसीगी तन ले रस्ते रादवान दी बुढ़े को तवरगे औरवान नामेया छेवल वते बुढ़े एक तके शरीमा ओबरा लरा का जी बकारुश कोफी वाला सर पसे दरवाजे बंद की इल्त मुस्लिम की यकीन मुबारक तोई इमाम हुसैन मुबारक रावान सर नखबल मरगरो दे तनक्श बदल तन दीवार जिंदगी ओबरा शोबे वाला कंडोल के रावान इस दे जीदियान और फौज गरुड़ से कंडोल क्यों मरजा कयो लाश नौनी व बल्लाश नौनी व तो मासूमानान पजरा शोरो का और वो बुढ़े तो फौजन हुई ना सुबह विदा द मुस्लिम ने यकीन मुबारक बशीर फरजंदान थी अभी दोन अपना मुसरा वीडियो ये अवल दा मुस्लिम ने यकीन दा वाला मासूमानान बची शहीदान के और या मुस्लिम ने यकीन मुबारक शहीद के यो बशीर होनी व और इमाम मुस्लिमीन मखती होनी व दयो लाश लगी रफ्तार दबल लाश लगी रफ्तार जमा खामखी के वता दब मखकी तो मरे द पास तुर की हुआ चेपलान मखाम के उद बची प मरे वाला बसो तुर दी दाल प्लान बन तपोसो का जजूर वर्क ए द मुस्लिम ने तीन मुबारक द माशूम बची सर मुबारक के तलीन जुदा कर बेन बशीरों ने वाला सर जुदा कर चल चलाल के सोने को कुनोई इमाम हुसैन मुबारक मर गए मुस्लिम ने यकीन मुबारक सर दो माशूमाना बचो माशूमाना बशीर होता तनाउस सिनाओ असर तखबो के रोगरदो जे सोना सीने को कुनोवा सोना सर मुबारक को कुनोवा इमाम मुस्लिम ने यकीन इस्मान तो कतरी खुदाया
کریم ربا زما بچی کو د ټول شهیدان کړي وکاس چې زما په مخ کې زما د بچو په مړی د پاسه توره نه وي خو دی خیر دی کریم ربا زما بچی شهادت زما خور دی او زما په مخ کې زما په مړو دا په بچو د مړو د پاسه تورې کېښوي دریم نمبر سر مبارک د مسلمین یقین له تنین جدا کړ اوروا بوډۍ په جړا شورې خدایا زما کور د وینو سیلاب دی مسلمین یقین مبارک تنہا ورسا جلالدی شیرتی مبارک فرمائی دا کوفی پا جامع مسجد کے منارہ کی زڑند کا سر ورلغان دی زڑند کا خبیر پر زڑند کی دلتا امام حسین رسید کی لے خور بن یزید دادا یزیدیانو دا فوج نے 1000 دستے سر کمانڈر دے امام حسین لمخی اللہ یو دینا کبندی کچھ قربان مزا کوفی تمزا حال برشان دے بیما تدا خط مسلم کے یقین راکڑ دی بینا من البرد نا کبندی کر دیا نا من الدریم پیرا اور توی قربان ہونے دی دا خط مسلم کے یقین راکڑ دی ویلان نشی ستاکم مرگی مسلم کے یقین چتا تا خط نکلی دے دا وقت کی فضا ٹھیک ہوا مستقم مرگری چلے گلو دما شمانات مشید اللہ بڑے پا کور کی شہیدان پراتلی سر نیوزے پرتیلی وڑی وڑی تلی مبارکی مزے پرتیلی ہم مسلم کے اقیم مبارک دا کوفی پجامع مسجد کے پمنار کے عویزان میں قربان میں ربانیوں کا تمز مرگری راگوڑ کے سبکو میرا کربلا دا میدان ننزو یا بشہادت نوشکو یا بپختہ نکو چی مسلم بین اخیر کم گناہ کم جرمو زیادتی کردے دے رازی جی ماسمخین جمع کئی مازگر جمع کئی ماسوطن جمع کئی خور بین یزید چیدید کی اثر دا اہل بیت دا محبتو شاہتا ولال منظور امام حسین سے بسیو کر اللہ پتاو لگی دا عبید اللہ ابن زیاد دوی چیدید کی لچک نشتا خور بین یزید کے ایک بلد اسلیونے گلا عمر بین سادی روڑی گا اگر سر بلد استا داغ خبر لگی تیز ہوئی اسم چی داغ جامد ظلم سکوا چی نوش سڑی یو شانی یو چی داغ وردی واچو گا لگتا سی بازی کسانو کے لکل شاہمان پیدا شی نوش راگی پیغمبر پا خاندانی آوازون شورو کا ظلم شورو کا ذاتیات شورو کا امام حسین مبارک دوائی دری خبری لیا واپس لارشا کہ واپس ملی جہادو کا کہ جہاد نکے یا دا یزید پلاس بانے بیاتو کا آرار توی واپس ام نظمہ شہادت زمان مقدر کلی زمان شہید شم خیر لے قربان دا یزید پلیت پلاس بانے زمیت تیار مینا خداوی اتباق بولی نشما سر بمی قربان شیخ و دا بدمر انسان پلاس کی مبیاتو نکبا رازی جی خبر نورم زیادہ شوا عبید اللہ کی زیاد بھی دین سمیگی عمر بن سعد نویلا شد فراد دسین غالا چه سمرنا قدیبان کسان کینوا حضور خاندان لبو بنور کرے تو عام بنور کرے چه سڑی تن دوالی دیدیشی اگر بیاد یزید اگر سلطنتو منی شہیدو منی و بیعت تیار شی و دا حضور دا خاندان کسان بچت داسی ہوئی ایوی که دا فراد دا غاڑی و بنسکو دا پیغمبر مبارک دا بابا جان دا لاس نبا دا حوزی کوسر و برد خیری بیاس دا بیل محبت تو بیل نینا دا مطلب ہے امام حسین مبارک انکار کئی عمر بن سعد دا فراد غاڑا بانی فوجان واجول او ببندشوی سونا یا لا دری لسودی حضور مبارک پا خاندان بانی مبندی دا کربلا پا میدان کی دا عباس دا حضرت علی کرم اللہ وجوی و بیبی بلا و داغین فاطری بینو اجلدی شیرتی مبارک فرمائی چھے داغین نمونا اے عباس بن علی جعفر بن علی ابو بکر بن علی عثمان بن علی عمر بن علی دے اولاد داغینو علی تیری قربان کیوں بس حالت خدا سی دا عثمان چوتا علم برداوئی دین خیمین باہر شا خیمین آوانستا دا فراد دار تورگے چوبر آڈکی کما چه خیمه کم وقتی مشکیزار روانکا دقا وقتی عمر بن سعدوی کشی ورم شروع کے دونے پا گشلو بیشو چه لاسود دا پتن نکر شو دید فراد پران بانی شہید شا یو مرگلی با میدان توتا دا کربلا پا میدان کی بید شہادت جام نوشکاو یو مرگلی بوتا دا کربلا پا میدان کی دا دل میرانی گوڑا چکم دی اگیم شہیدان شو مدو مورے دا امام حسن مبارک یا بچیلی محمد قاسمی ناملا اگر وقتی شد یہ بابا زمبر زم امام حسین توئی
وی بچی تلا مخ کی مزا ویولی وی تزما د مشرور سترګي تاسو داسې نشته د امام حسن مصوبات نشي سید شهید نشي وی بابا زما په دې مړی کې یو کاغذ ویزان ته داله ګوله ترو چې داسې دي چې کاغذ یې تیر اسمر د تاویز شکلو چې داسې وکړه امام حسین مبارک امام حسن وتدا په مړی کې شولو چې بچیا کستا په تر امام حسین باندې چې تکلیف راتلو نو وری بچی د خپل کاکا جان نرستو نشي د دغه میدان جهاد کې مخ کې ولاړ دا خطی داسې وکړه مبارک خپل کوي جړل ورته ای بچی ز میدان ته ورځه شل کسانی مردار کا د کربلا په میدان اخر کې محمد قاسم د امام حسن مبارک بچی شهید شو علی اصغر مبارک علی اکبر مبارک امام حسین سے مشهور بچی دی اگر اور بارو تو اعلان کی دوی ظالمانو نے بدمعشانو دفرات غالی ناس پی لگی آدھے و مسکی چرندگان تے نو بسی پرندگان تے نو بسی و سرور کونین خاندان لو بدور کرے سون ظلم دے رشی پیروری و مبارک پہ لگی دلو علی اکبر مبارک امام حسین سے مشر بچی شہید شو علی اکبر مبارک و لگی بچی دیرانو بڑو شن بانے وی اے ظالمانو بدمعشانو اے عزیزانو غفرات دگانی نسبی لگی آدھی و بسکیا شرندگان فرندگان تنو بسکیا او دا مدینی منوری جانان خاندان لو بنور کھے چکل دبانی نشو ورد او پا غشو لگی دیمان حسین مبارک برمن نکلا پلاس کی دیوری چخیمی تیرا نردی کھلو نقربان علی اظہر رضی اللہ عنہ مبارک نسل گے وحلے خیمی مبارک دلنا نشر چدا مرگری شہیدان دی ایک نحم دا محرم الحرام دی تجمی مبارک شمدا داسم گوری دا کربلا میدان دا شہدو پمین ادن دی داسم گوری نانے امام حسین مبارک لخوب جوٹاور کا داسترگی پٹشوی بخوب کی و تخبل بابا جان دا مدینی جانان دا خبل مخ مبارک دا حقابون راکو لوکا و توی زمان بچیا وان خطا نکی انشاءاللہ روجہ دی مبارک شنہ کشمری کرنا روجہ ماتی سبا دا جمین روزی نمانزو پٹین کستا پا انتظار بند حوض کوسر دا ابو بغارا روجہ ماتی بدا قوم مولا سرکی مبارک شرابا سید ایک تمام اشبہ عبادت کی چه سبا شا خیلی برائے زینب مبارک دا امام حسین سے مشرف ہوگا آگے لڑائے ویدے زمان خورکے تم محمد مشرے قربان ماتدہ مدینی جانان بابا جان نے خوب کرا گئے زمان استاذ خیلی ملاقات دی یہ دیشی رم استاذ ملاقات بیادہ حشر پر بہتر یہ بھی زینب مبارک تو ہوئی یہ زنانوں کی بطر زنانوں خدمت ہوئی زنانہ تاقل حضور دا خاندان باوالا کل بطر کی مشرے اوے خبل بچی زین العابدین اگر مبارک توی بچے میرا بانیم کا بچی بتا تبریدم خاندان بتا تبریدم حضرت کربلا بیداد شہادت جاب دوش کبا میرا بانی بہت سرکے بچی اقتدم شغاب و خیال ساتا مبت کربلا بیداد کی شہیدان و سر پریدے اب تازو واپس مدینی بدوری طبیعت بیدن عرشی چی دیوی لگی مبارک جڑے دا زینب مبارکہ مجھے تحصیل کرتا بی بی سکینہ مبارکہ پرتلا دا جب مبارکہ تتند دلا صدخلی دا بہر شرطا ایڈا زیادت دنی شرطا جب مبارکہ جب بی خوری طرح گلینا رجب دوران کی امام حسین مبارک کوئی چیگا ہونا نبینا یو طرف تا کربلا شہیدان بھی گئے بل طرف تخبل بچی گئے بل طرف تبکور کے بدل کربلا کا میدان کی خیمت کے پیغمبر کا خاندان بیمیانی دھامی جڑائی بی سکینہ مبارک ادا سے تن آگستنا امام حسین سے بار لوگتے اور نارے لگی چھے خدای سوک بدا سیوی چھے وہ بوٹو بروڑی بی سکینی مبارک لدے خلی توالوات شروع چھے سنا سو راجب ایک وندشی کو آرام میں ملو شزکے سالی فرمائی وے حسین ویلی سوک بروڑی سکینی لغبار
سوي سنين أبايا حسين ويلي صبروري سكيني لأبايا سوي سنين أبايا أفسوس المال سكيني سلقي متوان وجري دام ظلمان وجري هم خنا جخلون بحضرت بنينا محبت بنينا هم خنا جخلون بحضرت بنينا محبت بنينا واي قرآن قرآن بیا خاندان وجنی دام ظلمان وجنی امام حسین مبارک لالو کو جو سوک بتا سی چیو کٹ بروے شبی بی سکینی مبارک لال کما خربنی یزید یزید یارو طرف دی میدان پر آن لو امام حسین مبارک زدا اہل بیت سرنی دلم کوشش کو مجزو بروڑما اغم کوشش کو شہادتی نوش کرو قربان برون رسید ایگلوم امام حسین مبارک استور خطر سید الرحمن دیگری مبارک فرمائی ویو زنانا رانا قربان امام حسین مبارک سبا کی دا بچی پیدا شوی لگن دی اللہ ملتو کا پاسدانی سودی بی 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 نبندی روچت کا خیبگی ماتا مخامخ کا امام حسین دا کربلا پا میدان کی دا اللہ دا بڑے رام خیرہ اذان شروع کو اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ وشدے دشرا مرد معشوم بچی پر مرے لگی ہو بی بی آواز کو امام حسین آزان ادرا ولی معشوم بچی شہید شو قربان معشوم بچی شہید دے بچے قربان لڑ کسا جمع معشوم بچی کو برگنا کرے ہوا مرد شہید خون کا بشرنگا دستین ترکی مرد شہید خون کا بشرنگا دستین ترکی آئے رکی جسد دی نظر کھدن ببستروں کی نائے امام حسین پاسبان سود خشباران لے جمیر ویت چتیم لکشو خشید صدر طرف نوارے در شروع شو ایکنون امام حسین مبارک چکل بخشبان نو لگی دلو دا اسم مبارک نصر دلان میرا عبداللہ شروع شمردونا بغضوں کی نادر امام حسین سرلری بدو دائرہ منڈکلا اور امام حسین سے سینہ بانے دپا سکی ناسترو شمرا بکم سینہ دپا سو خطبنا داخو انا سینہ دا چیری سینی سرد مدینی دا جانار مبارک سینہ دپا سکی دیوا دا سینہ دپا حضور سینہ دا تلاب دیوا حضور مبارک بلی سینی سرد سینہ دیوا دیوا ننار سینی کبرا خطے بی حیاء باش بہت سی خواہی کن کم وقت انسان نہ حیاء نکشی جو سکین دیا کولی شی سینی دپا سنا سے امام حسین مبارک اس طرح یہ بڑھولی شمرا دند سر وزلا بگند جمیر وزلا علم بدلی سینی نکوششی سجدہ بخودے تو انہوں نے ساتھ مہینہ سیکو ٹیم نشتا خربن یزید آواز لکنا پیغمبر خاندان نے سیدہ اجازت ورکے سیدہ چکل آخری لگائی اے سیدہ عشق ورکوی سیدہ ادھکا ولے ویدنا دے دا جن اخیری سیدہ دا بیا پتر لگیشی سیدہ پر نصیب شکر نصیب بینشی میں تو بورے گی دا حضور بینی ورنہ آواز ورکچنا سیدہ مختصر کا ولے دا حضرت کو سر پغاڑا تر دا مدینی جانا خپل بابا جان مبارک ولار دے چکلے دا سر رو چتاو مبارک دا سے اسمان توقت وی خدای زمان رسول مرگری شہیدان دی بچی بھی شہیدان دی خاندان بھی شہیدان دی وارو وارو بچی بھی شہیدان دی امام حسین اللہ دوی خدایا چھ ترار نظر ولار دی
बोला और खुदे तो इनके रज़े के ना हदीफी आवाज आ गई या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतन मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। ए नफ्स मुतमइन्ना रोज़ा नबी मुबारक की सुन्ना बदा से हाल के कि अल्लाह ताला रज़ा दे तो अल्लाह ना रज़े। सुभान अल्लाह। लगता है इखलास हो रहा है। सुभान अल्लाह। लगता है इखलास हो रहा है। ना से हाल ले कि अल्लाह ताला रज़ा दे तो अल्लाह ना रज़े। सुभान अल्लाह। शमर रज़ा बास खबर फैसला शुआ कि जमा खुली खुदे रज़ा दे मज़हर से बा। सुभान अल्लाह। तो ना बची सी की बात थी ताला दाशिकी दे अल्लाह रज़ा दे सदे शमर तुल तेरे करेगा जेड़े पैगंबर पाक मुबारक दे मस्जिद मरे दे पासे के हुआ सर मुबारक के तरीन और जुदा के दामड़े दामलास के शमरा स्टार कमिलास के जिदा हुजूर मुबारक को सदा सदा दात का सुनगी इधर हुजूर मुबारक तखलदा चश्म शराब का सामना है जिसने दिमाग का बे पानी सच्ची वर्का एजीजा में थोड़ी न मंडी हुई शिवाला बे मुबारक से हुजूर मुबारक दा नसीमान हुसैन सर मुबारक में रोड़ा अम्मा तो बोलेगी ददी सरे को भी बे बिखड़े करे बे दासम यो कृष्ण करे बे बल्तिष्ट दठो को दपाना नौमान मेरी मशीर छिड़ा सादिका गवर्नर द कूफीरी अगना से पता पानी यो कस लग्या रे दा यजीद द उबैदुल्लाह जियाद मखत इमाम हुसैन सर रोते और दिरारे और इमाम हुसैन मखल सुकून और गई और शुद्ध सुकून और गई नौमान मेरी मशीर वाला जो सुने थी हुआ बे बदबख्ता कम मखल गुजार और के कम मखल सुकून हुए ज़माने को खुदा कसमी जमा दा मखबिदल से मदीने के जाना दा मुबारक सरे बाबा ने के भी जिद हुजूर मुबारक सरे रोजे तक मखल गुजार और के कभी शुड भी तो है ना शुड भी माद मदीने के जाना शुड सरे कतले जिद हुजूर मुबारक शुड भी बड़ी शुड दा पास लगी दे यो कारी कुरान लग गया है आगे अब्दुल्लाह जान बाबा जी अल-वसाइल की जिक्र करी ये मुबारक नबी आ सूरह काफ तिलावत की जदीद मुफीद आयत करो रसीद अन असहाब al-कहफ वर-रकीब कानू मिन आयातिना अजबा जिन शदद खानदान दगार और असहाब काफ वाक़े साजिबा खाली दे इमाम हुसैन सा आवाज वरका वी कारी से लोग सबरुका दखलना असहाब काफ और खानदान दगार वाक़े साजिबा وزمان مرغلو مسلمان شهادت ساجی بده زما شهادت مجی بده تنه د کربلا په میدان پرته د سر د یزید په تخبرات خدای در سره کوفا دا د شهیدانو شان د الله په دربار کې سليمان بن عبد الملک د سر ولې ډېر خفره موقع سره د شپې په مکمل او شو سره واغشت بوتله پاکي وینځ مخې کول کوته गिर मुबारक के वतखुल का उमर मुबारक दे इमाम हुसैन शपन 50 काला पिंजर याश्ती पिंजर वजीरी चली मुबारक शहीद छ गिर मुबारक के अखुल का पदी बिन अखुल के विदी गिर सनद मदीने द जादा गिर मुबारक के लगे दलेदा मुबारक ले इतने पिंजर के फरुना बराबर का और द करबला मैदान तराना शपन मरगिरी वसनद शपीदी जनाजे के दशपी पटोका और तने सरे योजेक द करबला पर मैदान के दफन का दशपी चिदी को तला और खूब की उद्देश्य जिसका लेता से रास्ते की पट्टी के मदीने जाना मुबारक मुतदखल मख मुबारक में काबूल पूरा होगा चाचे हुजूर मुबारक कुली रमन रआनी फिल मनामी फकद रआनी फइन शैतान ला यतमसल फी सूरती हुजूर मुबारक फरमाए चाचे जुड़ी के जबेली दिन जमा पे शक्ल शैतान जान शुरू हो गई हुजूर मुबारक और तलागे सुलेमान बिन अब्दुल मलिक का पासा विवार पास इधर नेचे से सोकी नेचे से दो को मुसाफा मुबारक के बाद सदराई इता द करबला पर मैदान जमात मस्जिद सरदे कदर खड़े ने लगा पास जिदी सीनी मुबारक सर दे लगी औजे को सीनी सने औजे को सर चरा पासी
حسن بصری سے دلال چې سید دی خود تعبیر غواړم بیګا مې اخو مولانا دلې سینه مبارک را سره یو ذکر و ودا سخکار چې اهل بیت سره لینه کړل دا وی او مینه مې کړل د سم مبارک مې یو تعظیما او ډېر احترام سره مې نفق جنازه هغه وی ته جامع دی خو کا حسن بصری سے چې دغه جامع وایي د جامو نه د مدینه د جانان د بدن خوشبو روانه راځي امام حسین مبارک سره خور بن یزید مینا کړی دا راځي د یزید پته نه لګي د یزید دا بنگلو پته نه لګي بچی چې عبدالرحمن امیر معاویه بن یزید تارای د سلمی خو د سلطنت او بادشاہیت شوی عمر شرک کړی جلال الدین سیوطی مبارک فرمایي چې په کرسي کې نست سلمی ختم شوړی و اعلان وکړ وی د دې کرسي د وری د حضور خاندان غون قربان شوی دی په داسې کرسي لعنت به چې د حضور د خاندان مینی په دی باندې توی شوی اصلر کوي د داسې بادشاہیت د کوما دا نسل پاتې نشه بادشاہیت دا غن لار سلطنت دا غن لار د قبر پته نه لګي د کوري پته نه لګي د بنگلي پته نه لګي او نن د کربلا میدان ته ورشه په کوم ورځ د کربلا په اسمان باندې کما سرخی راغلی و اسرا هغه سور باندې سرخوال راغلی دی جلال الدین سیوطی سے وی نه د پورې هغه سرخوال لا تل نه دی څنګه چې د کربلا مکه سره اسمان هم سور شوی دی اوس پورې مکه سره سور دی لا اوس شوی نه دی دا جاریدل او راځي حمزه بن زیاد وی چې کله امام حسین مبارک شهید شه ویزو دین مکوفه کې وی چې مولد یو سپینګری محمد ګډا دی ولید مزیدار پټکی سپینی جامع او روان د امام حسین سے قبر مبارک تا دی مبارک تلاوت کاو او سترګو نه مخ کې روان دي ګیره مبارکه کې مختص سپینو ستورو زوالم خوا کې ولاړو دوی کوله خو سترګو نه کې تلو جوړېده چې روانې دي چې حضرت سو کې تاسو چې قربان حضرت ابراهیم خلیل الله علیه السلام چې سیب تاسو څنګه رااله چې خپل مسیر د کربلا د کربلا میدان د خپل مسیح مبارک لراغلی ما د کربلا ځمکې ته خپل مسیح مبارک لراغلی ما تاسو ګورئ ام سلمہ مبارک وای چې کله حضور پاک مبارک د مدینه جانان ما د شپې خوب کې ولید چې امام حسین صاحب شهید دی وی چې کله مولد وی د حضور پاک مبارک دا مخ مبارک د خور دی دا مخ مبارک بیا رڼا کوله دلته د خور دی ګیره مبارکه پړکېدا دلته خور ده زلف مبارکی با پڑکیدے نم دا خور دی جامع مبارکی با پڑکیدے نم دا خور دی دا خور اثر دے پی ام سلمہ مبارک و طویل قربان تاسی چلی تاسی خو مخ باندی پر ویختو باندی پلاسونو باندی پخپو باندی پدی باندی خصاص و دنگرد و غبار دی و تیچی داولی بچے اور ام سلمہ مبارکی دا کربلا دا میدان نرالم دا حسنین کریمین مبارک ہونا زما بچی کوم شهیدان دي خاندان می شهید دي یزید چې کوم ظلم کړی د هغه ظلم د وجه نه ما باندې دا حال راغلی دی هغه خپل مظلومانو له تللی وما نو ذکر باندې دا ګرد او غبار د پاسه پروت دی جعفر بن محمد مبارک وی ما فرشتي را لولي دي چې د امام حسین صاحب قبر ته راغلي علماء کرام وی 70000 فرشتي دي چې د کربلا شهیدان په کوم شهیدان شوي دي هغه فرشتي به تر قیامت پورې په دې مسلمانانو باندې په شهادت باندې جړاګانې کوي نن په پاکستان کې داسې خلک شته چې امیر المؤمنین یزید رضی الله عنه وي الکه دا وایي یزید خو ډېر پاک انسان و بدبخته و ظالمه چې نن په پاکستان کې د عمر بن عبدالعزیز سلطنت دی بادشاهیت دی د هغه په مخ کې جلال الدین سیوطي صاحب وایي یو کس اعلان وکړه وي امیر المؤمنین حضرت یزید مریم ته جلال قرار وي دا چا امیر المؤمنین وي وي هغه امیر د مؤمنانو نو هغه امیر د ظالمانو هغه چې امیر المؤمنین لفظ راوستلی هغه امیر د ظالمانو وي دا چا وي دا وایي جلال ته حکم راشي شل دورې وه چې څوک د عمر بن عبدالعزیز په مخ کې د یزید صفت کوي او ورته د امانت لقب د مؤمنانو ورکوي څو دورې به دغه دربار نه ورته ملاوېږي پاکستان کې څوک پکې سوی ګولمو په ټوکې کې کوا کتلمو په سکه کوا پکې نو د مسلمانانو راوړل اشتخار کې په سر باندې کېږي سپورت په سر باندې کېږي دا خلک په خپل څه جواب ورکړي دا هغه زمانه یزیدیان چې نو هغه د پیغمبر د خاندان سپکار
को अगर ज़माने यजीदियान की न पटकी बेइज्जती शुरू कर दे आलिम सारे रानिश्तरे खसरे लगोले और आलिम सारे रानिश्तरे इसकी सरे लगोले और बदबख्ता दा आलिम राहुली मखराज इसकी सरे लगे खसरे लगे साज़े हिदावत या अल्लाह दिल आइंदा इल्म नो हर खो बता वाला इल्म वर्कड़े जो खुदे ने बस जवाब वर्के أنا زمان خلق بدي بطنا نختدي إخلاص لو كيفلا يوم تصل ليك نقول مشي ده الإخلاص أمين وايدي لأن موت أنا ناس يجي نقول مشي أو لما بمشاك يقول لي ده بيقول لي علم بيشا كاري بيشا كان خمس أنا مش يقول لي بدي ما هو يخاطر تخامشك لعل ذكرك تلاوتك ذكر أسرارك أنا بتاع باكستان كعلماء ایسلو کی دے کہ تا موت بھی گندلی نوا تا خور بھی گندلی نوا تا چکم دی گوئے کہ دا نکان علماء صلحانے دا خانقاون نوی چلا اللہ ذکر تا بھی گندلی نوی تا خود خانقاون برکت دی دا علم برکت دی دا علماء مدارس واللہ اکتوب لڑی دا ترجیح الگیمین ہوئے اکتوب مگیلی اللہ خوشالا وبان وبان نسانین ہوئے اور دعا پر اخلاص کو چکلے دا ٹول مرگنی صلی اللہ علیہ بیت اللہ شریف کو مدینی کامان نبوز لندن الأخلاص لندن الأخلاص سيسيرنا السري ومعصور سيبنا السري وقول علماء السري يونا دربانوين بسخير نزدنينا إجازة يبنجون من تدبارة وعلا لو يزبيلي ونيري وچي حالتا وسيبني زبيلي ونيري وچي حالتا وسيبني أراوك زبيلي ونيري زبيلي ونيري وجي دمين يا الله نرغلي زبيلي ونيري وجي خير بدولالي مدينة زماكلي زبيلي ونيري وجي زبيلي
अब उसका ख्वानी ख्वाबी नदीम ना सरे हो जाएगा उसको ना है उसको है जिंदगी बने कुछ हालत उसे जिंदगी कुछ हालत उसे खेल निकालोली मदीना समा खेले जिंदगी बने कुछ हालत उसे नाशना फिक्र दा अमा उड़े खोगे लगी था सो के करे चांदा ने खोगा लगी था दस सुभान अल्लाह वे से तस्बीह दा चौक राश की माटी में रखा तकरम लगे जलालाम ने फड़े लगे तो देखो मर्दान तरफ में लगे खुदाम बदा तस्बीह खद बेदाशी और काची बजुंदुल्लाह हरम कर जानान दजानान दजानान सुभान अल्लाह ये खुद भी अपना कादियाना नुकाने ठुमको बरोबर सुभान अल्लाह कादियाना नुकाने में ठुमको मुसाफिर को तखरीरी और काजी बजुल्लाह हरम दजानान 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 शफात बवाजिबी की उम्मती ला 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 खुदा उम्मती नसीबी न कुर्बान रबा मोहम्मद अमीन बशमार दखल मौला दा इल्मा खुद महबूबा दकरिशमी न कुर्बान रबा شبين قربان ربا زفدا وسن بچا داستاد درگ دایما وخمین تیریگی محبوبا زدفان شی جدایما وخمین
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मादों ने ख्याल में भी उसको खबर को शरारत ताश मौजूद है उसको खेल पर बेदार हुए खूब दलों को अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबूल का अटूल मर्गी अल्लाह को शायद आबाद मेरी रब्बुल आलमीन की जन्म सास अटूल दाजी कबूल की और मौलाना इलाहियात से भी तशरीफ फरमा दी और जरूर इम्तियाज मलक से मुराद लिए मौलाना सबसे प्रोग्राम पे और ये रस्म प्रोग्राम बराबर है तस्वीर दो का सब पूरे पेगंबर का तुम शरीफ हो